أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. القرآن الكريم ودا الله تعالى د دین باندې مینو او ملمنو د الله تعالی الحمدلله موږ تاسو یو ورې بیا الله تعالی د خپل کلام ته په خپلو الفاظو کې د اورېدو بیا د هغه احکاماتو او بیا د الله په توفیق باندې کېږي چې څومره موږ هغه پویول یا د الله تعالی نمونه یا د قرآن کریم څه مخصوص الفاظ بیان کړو. الله تعالی دې موږ ته د هغې بیانولو توفیق او حق ادا کولو توفیق راکی. مونږ ټولو ته د اورېدو او بیا الله تعالی د عمل کولو توفیق راکی. دا سوالونه ډېر زیات وي درس نه بعد مو کېږي هم وشي ټېلیفون باندې هم خلک وکړي ډېر زیات او مونږ سره عموما اکثر سوال په دې بنیاد باندې راشي چې وخت مختصر وي احکامات پکې ډېر وي او بیا زما ذاتي او مزاج دی هغه ښه صفت خو نه دی خو بهرحال پویم چې د ډېر لږ وخت کې ډېره زیاته خبره تاسو ته ورسوم. داسې موقع به ډېره کمه ملاوېږي تاسو چې کوم جذباتو کې راځئ کوم په یادولو شوق سره راځئ نو د انسان خواهش دا وي چې که ډېر نه ډېره خبره مې کړې وی او زر نه زر مې کړې وی چې تاسو ډېر ته ځان سره وړې وی هغې بنیاد باندې تیزي وشي. بهرحال دا دوه درې سنونه ډېر زیات اهم دي. ټېلیفون باندې هم ډېره ملګرو وکړل او بعضې ملګري میلاو شو را سره فیسکس درس کے ملاو شورا سرا بیگا درس بارے کے ابتدا کے چھ ما 40 منٹ کم تقریر ہو کو دا آغا خلاصہ دعوی چھ تاسو ذہن کے ما دا خبر کنولا چھ دا دین یوازے دا دعوت کار نہ رہے بلکہ بنیادی طور باندی دین دا دا اللہ تعالی دا غالبے دا پر علالے گلے دے او دا بغالب کئے دا غالب کول دا دین دا دستا اللہ تعالی طرفنا فرض من سبی دے یعنی دا باندې ته الله تعالی مقرر کړی ستا ذمهداري دا ده چې دا دین به غالب کوي. دا غالبیږي یا نه غالبیږي دا ستا کار نه دی. کوشش ستا کار دی ته به کوشش کوي او هغه کې درې شعبې دي. یو دعوت الی الخیر دی دا مونږ چې کوم کار کوو تبلیغ والا ورونه کوي نور خلک کوي نور خلک کوي دا چې اوس دا کوم کار دی دا دعوت الی الخیر دی. دویمه شما امر بالمعروف و نهی عن المنکر دی دا چونکې نظام سره تعلق لري نو هغه نظام لپاره به کوشش کوي هغه نظام کې مختلف نظامونه دي خلک مختلف انداز سره او مختلف هغه سره کوشش کوي چې دا نظام زمونږ په لاس کې مطلب دا نه دی چې زما د ډاکټر نثار په لاس کې او یا د بل سړي په لاس کې بل سړي په لاس کې راشي. اصل مراد دا وي چې دا د هغو خلکو لاس کې راشي چې دا نظام د الله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقې باندې شي. پاکستان قانون داسې دی چې دې کې ډېر اسانې سره دا کار کېږي خو کچرې الله تعالی داسې مخلص کسان راوستل قانون کې دا خبره د الله حاکمیت موجود دی او ډېر اسانې سره کېږي ډېره اضافي کوشش نه غواړي خو که الله تعالی موږ باندې رحم وکړي او الله تعالی صحیح طریقې سره موږ ته ډېرې توفیق راکړي. شعبې ډېرې دي. انسان به په حیثیت خلیفه الله پیدا کړی دی د ده په اختیار کې خپل ځان لا کم از کم دی نو دی به په خپل ځان باندې د الله احکامت د الله تعالی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نیابت په بنیاد باندې قائموي. اوس که هغه د ده کور د ده ښځه ده د ده بچي دي د ده کور دی څومره چې د ده وس دی څومره وس چې د ده چلیږي دا به د الله نظام قائم کوي په هغه ځای کې که هغه د یو کس دی او که کور دی او که ښځه دی او که بچي دي. ها په حیثیت مجموعي دا نظام بدلولو کوشش به کوي. انفرادی طور باندې هیچ چاته دا اختیار حاصل نه دی چې هغه د انفرادي طور باندې چاته سزا ورکړي. نظام به قائموي هغه نظام به بیا د سزا د الله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حکم کې کولی شي. چونکې جهاد موضوع وه دا ورته شرایط و ځکه ما تاسو ته ابتدا کې دې باندې تفصیل سره خبره کړې او الله دې موږ تاسو پوهی کې په دې باندې خلاصې کې بنی اسرائیل صورت ته سورہ بنی اسرائیل کی یو مشہور واقعہ دا او اگے واقعے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسمانوں او تروم اسمان پورے خطل دی جبرائیل علیہ السلام سرا تفصیل واقعہ دا خو مختصر خبر ادا دا
چې الله تعالی رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ته د اسمانونو چکر د تجربه او د مشاهده لپاره کو دغه چې کله سره بیان کړي او بیان چې کله هغه په خپل عمل باندې لیدلې وي او تجربه او مشاهده شي دغه په بیان کې بیا زور راشي او دلیل بیا مضبوط شي نفسیاتی طور باندې چې انسان کله په خپل بیان باندې مضبوط وي دلیل مضبوط وي لیدل کتلې کړي وي نو دغه په خبره کې بیا زور هم پیدا شي او دغه په خبره کې بیا اثر هم پیدا شي چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علیہ تعالیٰ اسمانوں نے توخی جاؤ بیا بکی بعض اختلافی مسئلی نی اگا اختلافی مسئلو چھوڑل بیدا غی فیصلے کولو وقت من سر نشتا خو بہرحال دیر اہم ترین آیتوں نے دی بکی آیت نمبر 22 نوالا تر 33 پورے دا بدرتا احکاماتو کی بیانوں انشاءاللہ چرب کئی انشاءاللہ بیا صورت کاف تے کاف سے ستا سوار دا پاره کې درې مشهوري کې سیدی یو کې ستا سواره ده دا هغه نوجوانان وو چې هغه د الله تعالی بندگانو او د الله عبادت کوو او دا هغه وخت مشر حاکم بادشاہ چې کومو هغه دا د الله تعالی بندگی ته نه پرې خودل او دا د هغه مزدارانو یا د هغه بادشاہانو بچي وو دې په خپلو کې فیصله وکړه چې موږ به هجرت وکړو او تختو پټ بشو چنانچہ دا یو کسانو چاویلی دری دی چاویلی چلور دی چاویلی پنزی دی چاویلی شپیگ دی یو ترسپیو او یو غرکی پناہ واغستا او دیر کارونا پا غرکی و دو کالونا او بیا اللہ تعالی را پاسول او جناغ لل دا دنیا حالت بدلو سونو کالونا پی تیر شویو او دا اللہ تعالی خودلا چی دا مرگ نبات زندگیشتا او نوجوانانو تا اللہ تعالی خودلا کستا هیچ وسکی نوی نو کم از کم داده وسکی وی چه تاغوت نظام منه نا لکه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی چه بیا داس دشتی تلاک شا چه خپل خوراک وس خاک کوا او اکل چه فتنو دور کی تا فیصله نشی کولے داغی وا کیا وا اللہ تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی پدے که تم را گہرائی سر ازما ضروری خبرہ انتہائی ضروری خبرہ اغا دادا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی چاچے دا سورت کاف بڑنبنی لس آیاتو میں یاد کرل اللہ طلاب دے دا دجال دا فتنے نا بچو ساتھی یو حدیث کے آخری لس آیاتو نا دی اور دوار چرا جمع کی بندر اڑے رکھا خبر دا بل حدیث دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چے جمعے ودے چا سورت کاف ہوئے لی بل جمعے پوری با اللہ طلاب بدبا دے نور کی دبا دے او خدا صحابہ کرام او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی با دجال لتم رسیات یردل تم رسیات با یردل چو با ما وقت چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہو او دی با ویلی چی آخر زمانہ راغلا او دجال براشی او منگا با دجال فتنو نزنگ بچی بو او بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو دوام خود لیدا او دعا دادا چی هر اتحیات و نبات تاس با منزکی دا دعا کوئی اللہم اینی اعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بك من عذاب القبر واعوذ بك من عذاب جهنم واعوذ بك من عذاب القبر واعوذ بك من فتنه المسيح الدجال واعوذ بك من فتنه المحيا والممات نو الله بتاصد الدجال فتنين ابو ساتي او من قال ده يودي كي درس كو بير سير ديو الله دي غدا نور همت توفيق ور كي من سير زياد تعاون كره او درس كي نو موږ یو لري دجال باندې تقریر وکړو نو بیا غوولې تا د دجال ډېر نشانه او خدای دادی او دادی دادی خو زه تاسو پښتو کې و نشانه خیمه نو ما ته وګوره خیر دې ته مو خیر د دجال د نشانه وای اصل کې دا ټکې دې دجال نو دا کورونه باندې چې کم د ټي وي د نشانه لګې دلې نه دا جاغه دا انټینا وغیرہ یا دیش وغیرہ دا دغه وای مراد دې دجال دجال چې چاله غوړې بس هغه کور کې دجال دی دا د غيو پښتو یو اسانه باندې خبره وا خو دجال اصل کې دجال دجل نه دی دجل وای تو کېتا او دا د کباز به تر قیامت پورې وي او اخري د کباز چې هغه باندې کې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم حدیث دی دا د قیامت د لوی نشانانو نه یو نشانه وي اکثر خلک په باغ کې راشي الله تعالی دې موږ تاسو د هغه نه بچ کی اوس تاسو احکامات وره دوستا دامت من اندر کوما چه احکامات کمی گی او بیاب انشاءاللہ دا اللہ نمونا او مخصوص صلفات دا با دوستا انشاءاللہ یو بم انشاءاللہ باتی کی گی نا انشاءاللہ اللہ با توفیق بانی کی گی
سورة يونس يولا سما سپارا او ستاون نمبر آيات تي يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين اي مسلمانانو تاسو الله تعالى وي تاسو الله تعالى موعظة در کرنا واس نصیحت قرآن کریم دا اشارة دا ستاسو در رب طرفنا او دا شفاء هم دا شفاء دا جسماني بیماریانو هم دا او شفاء دا روحاني بیماریانو هم دا حسد بغض شرک کنا نفاق څومره چې روحاني بیماریانی دي دا غي د پاره بهترینه شفا ده او لما فی صدور کم چې پسینو کې دي سینې سره چې د کمې بیماری تعلق ده دا قران کریم د ټولو د پاره شفا ده ته فیصله نشي کولای پارټۍ نشي معلومولای ملګری نشي معلومولای حالاتو نه هېریږي یو حدیث وغا بس بیا ته پوهیږي رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم فرمایي تركت فيكم امرين زبط تاسو کې دوه شیونه پر دما کدا دوه شیونه تاسو ونیول چرې به تاسو ګمراه نشي یو د الله کتاب او یو د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم احادیث بد قسمتی ده موږ په نورو شیونه کې تقسیم یو وهدن او دا هدایت هم ده ورحمت او دا رحمت ده للمؤمنین مؤمنانو لپاره نو چې کله تم رسیات انعام الله و ایمان در کړی ده شفا هم ده رحمت هم ده واعظ هم ده نو آیت نمبر 58 کې الله فرمایي قل دیتا اوایا قل دیتا اوایا بفضل الله و برحمته دا الله په فضل او دا الله په دې رحمت باندې چې کوم تاسو ته الله در کړی د قران کریم فبذلك فليفرحوا بس په دې باندې په کار چې دې دې خوشحالي مناو کی هو خیر دا ډېر بهتر دی مما دعونا یجمعون چې دا نور خلک جمع کوي دې په معنی یجمعون یو نکي او یو دنیا نکي مطلب دا دی چې کله قرآن مقابله کې چا بنگلې جوړ کړې پیسې وګټلې دنیا یې ډېر اکللا نور دنیا د دنیا ګټې وکړې او تا دې مقابله کې قرآن زده کړو په احکاماتو دې ځان پوه کړو د قرآن خبره دې ومنله نو الله تعالی تا ته فرمایي دا تا چې جمع کړل دا ډېر زیات دي په مقابله دې دنیا کې دویمه معنی بعضي مفسرینو دام کړې ده چې کدې قرآن مقابله کې هر نیکی ده سل رکات نفلونه وکړل او پلانې وکړو فلانې خو د قرآن زده کولو مقابله نکي دا یوم نکي نشي کولای لکه دا ده د نکیانو مجموعه ده شفا ده هدایت ده موعظه ده او رحمت ده نو په کار ده چې په دې لحده خوشحالي مداو کی خوشحالي نه مراد قمقمې لګول یا د دنیا او خلکو په شان دي نه او دا د الله شکر ده دا الله شکریا بیا ادا کی خوشحالي دې مناو کی دا دومره لوی نعمت الله مونږ ته راکړی ده آیت نمبر 71 سورۃ یونس کې الله تعالی فرمایي وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ نُوحٍ دیتا د نوح علیہ السلام کیسه هم دیتا وکا هغه خپل قوم ته ویلې اے زما قوما زما د ودریدل زما د دعوت در کول زما د اواز او تقریر دا به تاسو بد لګي زه تاسو را غواړم تاسو کمیابی د پاره را غواړم او تاسو تاسو خبره خیما لکه مثلا دا خبره اوس کوما زما حیثیت دومره اوچت نه ده دا په یوولو د پاره تاسو ته وایم چې دا قران موږ دلته خایو یا جو مسلمانی دا انتظام کړی ده په دې کې نور څه فائدہ ده پستا کتاب ده هم ستا ته فائدہ کوي هم ته به ځان سره وړي هم ستا عمل درست شي هم تا قیامت خسته شي نو نوح علیہ السلام وایي چې عمده په تا بد لګي زه تا ته خبره کوم نو دا په تا بد لګي زما دا ودرېدل زما دا تقریر زما دا بیان زما دا انتظامات زما ستاره غوښتل نو دا په تا بد لګي نو ما خو الله باندې ځان سپارلې ده ها تاسو کا مقابله کوي خپل امر راشي او څوک چې تاسو را غواړي خپل مشرکان او خدایان بوتان او یا باباګان وغیرہ را وغواړي او زما مقابله کې الله خلاص وي څه چې کولای شي هغه وکړي دغه چې زما ملګری الله ده زه د الله د پاره دا کوم او بیا ما ته مهلت مرا کوي مهلت ما ته مرا کوي څه چې تاسو وکړي هغه وکړي آیت نمبر 108 سورة یونس قل دیتا ہوا یا ایوہ الناس اے خلقو قد جاکم الحق من ربکم اللہ طرف نتاستا حق را غلے دے ہا
حق معنا میں تاسو ته بار بار کړی دا هغه چوکاټ چې هغه لپاره ځای جوړ کړی شوی وي په هغې کې هغه فټ کړي او کمی او زیاتی پکې نه وي. نو قرآن کریم 1400 کاله مخکې زر کاله مخکې 1500 کاله مخکې پرون نن سبا تر قیامت پورې هر حالت کې هر سړي ته هر نظام ته هر مقام ته هر چا لپاره برابر دی او فټ دی او بعضې خلک وایي دا نظام نه چلیږي یا د دې نظام دور نه دی دا غلطه خبره کوي. الله وایي دا په هر حالت کې بهترین او داسې فټ دی لکه څنګه چې د حق معنا ده. حق معنا چوکټ دې ویستو درې درې فټه دی مثلا او تا ورته چوکاټ جوړ کړی دی او دا په دې کې فکس راشي نه ته ویل کېږي. نو دا حق دی، قرآن حق دی، قیامت حق دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث وغیرہ دا ټول حق دی. فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه. نو دې ته ووایه چې که تاسو کې څوک په هدایت باندې شو نو ګټه یې د ځان ده، بل چاته خو څه فایده نه ورکوي او الله یې محتاج نه دی، الله خو د عبادت محتاج نه دی، نو فایده د خپل ځان دی. ومن ضل او څوک چې گمراه شو نو گمراهی یا گمراهی په خپل ځان ده، نو بوج یې په خپل ځان اوچت کو، الله ته خو نقصان نشي رسولی. او نه څوک چې دا انتظامات کوي یا دا بیانونه وغیرہ کوي نه هغه ته نقصان رسولی شي، نقصان د خپل ځان دی او زه په تاسو باندې د الله طرف نه وکیل نه مقرر کړی شوی. آیت نمبر 109 وتبع ما یوحى الیک هغه احکامات دي. دې ته ووایه کوم وحی چې الله تعالی طرف نه شوی ده د دې پیروي وکړه. حکم خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دی که نه، حکم خو عام دی. نو د الله وحی د دې پیروي کوه، تر هغه وخته پورې صبر کوه چې د الله حکم راشي، که د عذاب په صورت کې وي او که د تبدیلی په صورت کې وي. او الله بهترین فیصله کوونکی دی، الله بهترین فیصله کوونکی دی. سورت هود شروع کیږي، سورت هود دویم نمبر کې حکم دی الله تعبدوا الا الله ان لکم منه نذیر و بشیر. تاسو صرف د الله خبره ومنئ، عبادت معنا هر وخت یاد ساتي، انتهای عاجزی سره د الله خبره منل په طریقې د رسول الله صلی الله علیه و سلم انتهای منی سره. دا څلور معنی یاد ساتي، نو په دې کې مونځ او داس، روژه، حج، زکات، کور، ژوند، واده، خادي، دکان، خپلواري، دا ټول بیا پکې راځي. او ډېر د مینې ډک آیات دی. آیات نمبر 3 سورة هود وان استغفروا ربكم ثم توبوا اليه. دو معنی دي، اول ما فی وغوره استغفار وغوره، استغفر الله، الله ما غلطی کړې ده یا الله ما معاف کړي. دویم ثم توبوا، توبو یو ټرن ته ویل کېږي، دا واپس راشه، داسې نه چې دلته توبه وباسي او ملته مغه کار بیا بیا کوي، نه، واپس الله تعالی ته واپس راشه. نو الله وایي یمتعکم متاعا حسنا، ښایسته فایده به در کما، ضروریات زندگی به دې پوره کما، او صرف پوره نه کما، حسنا ښې طریقې سره، ښکلې طریقې سره به در کما، الی اجل مسمی، تر یو نیټې پورې، کمیونیټې پورې، کبه پورې چې ته منډې ستا مرګه پورې. ویوتی کل ذی فضل فضله، تاسو کې چې چاته څه نعمت الله مخکې نه ورکړی دی هغه ته به نور نعمتونه ورکړلی شي د توبې او د استغفار په نتیجه کې. و ان تولوا، که بیا واورېدی، معافي نه غواړی، الله ته نه راواپس کېږئ، فانی اخاف علیکم عذاب یوم کبیر، نو زه د هغه لویه ورځې عذاب نه به یارېږم، هسې نه چې هغه عذاب بیا په تاسو راشي. الله دې مونږ تاسو بچ کړي دغه عذاب نه. آیت نمبر 52 سورة هود ویا قوم ایزم قوما استغفروا ربکم ثم توبوا الیه، الله نه معافي مو غواړی او واپس رو ګرځېږئ الله ته، یرسل السماء علیکم ادرارا، تاسو باندې به مسلدار باران وشي. مسلدار باران یوازې تیز باران ته نه ویل کېږي، هغه باران چې فایده وي پکې، یورې دیوانی ملا تفو بکی تاسو بیداری دی پورا وایما. یو سړی اعلان کړو مولانا صاحب چې استقاه مونځ کوو، استسقا، او ټول راشي، ټول راغلل مونځو شو، او بیا خلک را چندې مندې ورکوي، او د دې ډېر شوق مې خلکو سره، الله دې موږ ته معافي وکړي. په هر حال
نو چا چنده ورنه که یو سری و اتان او تور که ده مولی سیلتا نو مستقر مستقر لک باران اسمان مسمان غر تن غر تن او ده اسی معمولی خوند یو چو ساس کیو شول مستقر قلق منزه که را آغا نو مولی سیلتا ولی جی مولانا سیب مونگا خوصا هر دیر پا منی سر افتو باری ستلی و او ده باران خودر کمو شو نو ای تاسو اتان را کرده ده اتان و دور بارانی نو ده سمره چی وشون دوم رای نو اللہ دلتا وای چی مافی اغارا او ما تا وپس راشا یو سل سما علیکم ادرارا مسلدار باران بدروان او را اوما او دین مراد تا تا بدا باران فیدا منشی ستا غلی ستا میوی ستا وخر ستا موسم وغیره تا طول بدلتا برابر کما او بلوت سو کما ویزیدکم قوتا الى قوتکم تا تا چی کم قوتا لا در کرده ره دیکھ بتا تا اضافی در کما دا دیکھا تشریف سورت نوح کی اللہ تعالیٰ کرده اغا پخبل دے که رازی اغا دے که اللہ فرمائی بچی بم دیر کما ستا باغون بم دیر کما ستا میوی بم دیر دی کما او سمرا کاروبار وغیره چی تکی دا اغا اغا فیدو که بدا تا زیاد اضافه در کما دا معافی پا نتیجه که دا اللہ نا دا معافی پا نتیجه که ولا تا تولو مجرمین او مجرمانو بشانده او ریما یعنی دلتا چه اوز دا اوز مونگا تاستا حکم داده چه دلتا نا پاس ای نا دا مجرمانو بشانده زی ما بلکه دخبلو گناهونو مافیو غوائی او اللہ تا واپس شئی اللہ وعده خلاف نکی اللہ بخبل وعده پورا کی آیت نمبر 84 کی اللہ فرمائی وَإِلَى مَدْيَمَ أَخَاهُمْ شُعَيْبَ مدین والا اتماد دی ورور شعیب علیہ السلام رواستاو او دخبل قوم تاوالی ایزم قوما لالا عبادت کوئی اللہ نے علاوہ خطاسو بل الہ نشتا بل معبود خو نشتا چیز آغین بتاسو کافساز و مددگاہ جوڑ کئی اگر نمو مدد ہوگا رئی او بل مشکل کو شاہ نشتا نو اس حکم واوری ولا تنقصو المکیالا او پو پیمانے کی کمی مکوئی بگا مد پیمانے تشریح تاستا کڑی وا او تشریح زمونگ پو دی ماحول کے دیر آسانی سرکی گی خب یادنه خلق خفه چی اللہ دی منتازو خفه کهی نا پخبلو که دا کور چی کل رنگ کهی که نا رنگ کهی او دا چی کل دا ورزی خبر ارسلو که با میاشتو که رنگ نمکمل کی میاشتو که او دا سی با دا مزدور منگزاره شی چه چه نیمه نیمه گنته با مخی منزه تزی او نفلو نبم کهی او بیا با تا تیمم تیره جورده ولی وی منزه تطلیه اوما او ها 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 دا برشتا کور ننوزی اون دغا کور چه پتکی که ورکی چه بازار تازی چه وحفظ رازی تا دروازی بی رسولی اون دغا مزدور بوی اون دغا برش بوی اون دغا سره بوی دا دا زمونگا حساب کتاب اون دغا رنگ زمون تکا دا اون دغا رنگ زمونگا بلا پیمانه دا اون دغا رنگ بلا پیمانه دا اون دغا رنگ بلا پیمانه دا نبیا منزی نردسی نروجهی نستره وی نو بغواری نو روٹه واری او بس پرش پرس تا گورا تماشای کوا چه تنگی تا سر درسائی او داد شعیب علیہ السلام قوم نقصانو و منگا که 100% داسه ده رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی داسو که بدا مخکنی کومونو عدتون راشی او داسه براشی چه کاغی دا مگک پسوری نووتی نتاسو بم دا مگک پسوری ورنه نوزائی اغا با دیانی بطولی بتاسو کی راشی وچه ده ده پیغمبرانو کسی وای اخبال قوم سر برابره نو اول سر دست را جگه نمونگا سی بزرگانیو تاس نمونگا ده گوننگاریو او بیا مونگا قوم طول ده کسی ره او مونگا ادا سی نو یودا کار مکوی والمیزانا تلکم کمه مکوی ده تلکمی بیا چلو ندی چا تلا اوگ ده کری داسی اوچ ده کی چه اغا برابره گی غرس ده بزمک وغلی چاپا گلانی دا چیشه لگولی وغیره وغیره زمونگا ایمان ده دا مسلمانان والحمدللہ اللہ ده زمونگا با دی ایمان کے اضافو کی دا گناہونا دی زمونگا لری کی انی آراکم زگورم تاسو پخواہ حالت کی قصی ریگم پتاسو دا آغا عذابنا چی تاسو برا گیر کی ندے وجنا با دی تلکی او با دی پیمانے کی کمی مکوئی کنی علا عذاب براشی الا عذاب نبی بے اخلاصے گئنا الا عذاب راشی دا سورت ہود آیت نمبر 84 ہو سورت ہود آیت نمبر 85 کی بیا ہوئی وَيَا قَوْمِ اَوْفِ الْمِكْيَارَ وَالْمِزَانَ بِالْقِسْتِ اے زمان قوما دا تلا او پیمانا دوارا
دا په انصاف سره کوي لکه به انصافي مکوي لکه به انصافي مکوي او بل ولا تبخس الناس اشياءهم اخلقك اكشينا كما ويما او دا دولتنا موږ کېشتا زه یو ساده و دې دوه مثالونه ورکوم موږ چې کله چیرې نو پیسې ورکو کنه چې کله داسې شمارو نو ګورو چې کوم پکې سو نوټ یو ول مغه ورکو او چې هغه اخلو نو چې کوم پکې نوې وی ول هغه اخلو همدارنګه شی زه موږ رړې ول او ګور رړې ول زمونږ سبزی ولا ولا چې شی وی ول نه چې شی وی کله څنګه را وغیرہ او کمه څنګه کو او بهرحال حالات موږ ته معلوم دی هر سړی د خپل ځان سره حالت وګوري کمه نه په ما کېشته او نه ماشاءالله الله تعالی دې تاسو بچ کی شاید تاسو کې نه نو خلکو شیونه کموي ما دا په تقسیم کې حساب کې کتاب کې همدارنګه چې کومه معامله تاسو ته برابره شوه خپل حق پوره ورکوئ ولا تعثوا في الارض مفسدين ځمکې کې فسادیان او نافرمانه مه ګرځئ دا به د هغې عادتو ډاکې به کولې غلې به کولې لارې به شو کولې دا ټول دې نه مراد دی دا الله نافرماني مه کوئ الله نافرماني مه کوئ تر دې حده پورې چې ته پیدل روانې پکار دی چې تا سره دا احساس وي چې رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم ښي طرف ته تللی و زه به هم ښي طرف ته لاړ شم که سترګې بره نه ګړولې زه به هم سترګې بره نه ګورم سترګو زنانو ته نه کتل زه به هم زنانو ته نه ګورم تیز مزل کوو زه به هم تیز مزل کوم پنجو باندې تلو تا به وایې لکه په چرایي چې روان یې اوس رایي باندې نو زه به هم داسې ځم نو ستا بازار کې مزل ټوله نیکي ده دومره پورې احتیاط کوه نو دومره پورې نیکي به وټي ولتا آیت نمبر 112 فاستقم كما امرت ومن تاب معك ولا تطغوا انه بما تعملون بصير قائم سيغا لك څنګه چې تا ته حکم شوی دی او کم کسان چې تا سره ملګری دي او ته به وستلې دا ټول د الله تعالی په احکاماتو باندې قائم سيګي دا روزې کې ډېر اسانه ویني کې جمعتون زمونږ ډک شي او بازارونو کې جمعتون کور کې جمعتون او دې هیڅ په چرآشي هر شی لاړ شي هیڅ په غلا لري وي ستاسو باندې چې ختم وکړو بس ختم شو ختم شو او بیا ممکن نور نیکیانې بیا نه راځي نو الله وایي استقامت سره اوسېږه دا الله دا تابعداري او په دې کې خاص طور باندې خپلو ملګرو ته وایم چې هغې دې تنظیم سره چې دا کار روان کړی دی هغې ته وایم چې دا کار یوازې روجې پورې نه دی دا ستاسو ټول عمر کې ذمه داري ده پکار دی چې دا کار د روژې نه بعد عمده کرنګې په خپل وس مطابق جاري وي چې د خلکو ته د قرآن دا دعوت په ښه انداز کې رسیږي که هغه د هر چا په صورت کې ولې نه وي آیت نمبر 113 ډېر خطرناک دی او ډېر زیات خطرناک دی ولا ترکنو الی الذین ظلموا فتمسکم النار او خلکو ته مخ کته کیږه چې ظالمان دي کدی اور به درته ولګي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو کس ظالم دی او تا ته معلوم دی چې ظلم کوي او ته هغه باوجود د هغه ملګرتیا کوي نو ته هغه سره په ظلم کې شریک یې او هغه سزا به تاته ملاوېږي او دې آیت کې الله تعالی فرمایي ولا ترکنو ښکته کیږئ ما ټیټېږئ ما تابعداري مه کوئ ملګرتیا یې مه کوئ دا ټولې معنی مرادي الی الذین هغو خلکو ته ظلمو چې ظالمان دي فتمسکم النار اور به درته ولګي اور نه بیا نه بچېږي او ظلم ټول نه لوی ظلم شرک دی هغه نه علاوه د ظلم لفظي معنا زده کړه وروسته راځي هم نو لفظي معنا د ظلم حق تلفي ده حق تلفي حق خوړل نو که هغه سیاسي مشران دي که هغه قومي مشران دي که هغه ستا بل څوک دی که هغه بدماش دی که ښه سړی دی که خپل دی که پردی دی خو چې دا حق تلفي کوي په دې کې ورسره ملګرتیا مه کوه بیا تفصیل وکتئ یو سړی تا ته معلوم دی چې دې ته زه حتی کې چې دې ته اوټ ورکوم او زما د اوټ په نتیجې کې دی به راځي او بیا د خلکو حق وهي نو اور به درته ولګي الله وایي همدارنګه نور دا به طورې ما یو مثال پیش کړو په طور یو مثال ما پیش کړو او بیا به چې چلو شي وما لکم من دون الله من اولیاء
ثم لا تنصرون على طرف نه به نه تا سره څوک ملګرتیا کولی شي نه به تا سره څوک ملګرتیا د ولي په صورت کې وکړي او نه به ملګرتیا د زورور په صورت کې تا سره کوي لکه د ظالمانو ملګرتیا کوي. آیت نمبر 114 واقم الصلاة طرفي النهار وزلفا وزلفا ها د ورځې کنارې او د شپې په کنارو کې مونځ کوه. مفسرینو دې نه مراد دا پنځه وخته مونځونه اخیستي دي، سهار د ورځې کناره ده، ماسپښین د منځ دی او مازدیګر دا د ورځې آخره کناره ده او بیا د شپې ماښام او ماسخوتن دی. بهرحال مفسرینو د دې عامه معنا لمانځه کړې ده چې په دې وختونو کې الله یادوه او دې کې یو ډېر اسانه نسخه الله تعالی ښودلې ده، ان الحسنات یذهبن السیئات، دا نیکیانې چې کمې دي دا ستا بدیانې خوري، نو نیکیانې ډېرې کوه ستا بدیانې به الله تعالی ختموي. صدقه کوه، ذکر کوه، ښېګړه کوه، نفلونه کوه وغیره وغیره، څه چې تا نیکي رسېږي وس دا کوه، الله به ستا بدیانې دې سره ختموي. ان الحسنات یذهبن السیئات، نیکیانې به ستا بدیانې خوري، نو نیکیانو ته توجه ورکوه. ذلک ذکر لذاکرین، دا د نصیحت قبلولو دپاره یو بهترین نصیحت دی الله فرمایي. آیت نمبر 115 کې الله فرمایي وصبر فإن الله لا يضيع المحسنین، صبر کوه، صبر معنا مې تاسو ته کړې ده، استقامت سره په خپلې نیکۍ کلک اوسېږا، بدې نه ځان لرې ساته، په دې لارې کې چې مشکل راشي په هغې صبر کوه، الله د نیکانو اجر ضایع کوي نه، پریشانه کېږه مه، اجر به دې محفوظ وي، الله به د هغې بدل درکوي. سورت یوسف شروع شي، بیا دویم نمبر سورت کې الله فرمایي انا انزلنا قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، ما د قرآن په عربي شکل یې ځکه چې نازل کړی دی چې تاسو کې عقل راشي. دا ما غوندې کمزوري علم والا دپاره کم از کم دوه ګنټې په دې آیت باندې تقریر پکار دی، خو مختصر دی. خلق وایي که نه عربي ګرانه ده، عربي کې ولې نازل شوی دی، حالان کې الله وایي چې ما عربي کې ځکه نازل کړی دی چې ته پرې پوه شي، نو دا له خلکو معنا محدوده کړې ده چې دا صرف عربو ته وایي. نه نه، دا صرف عربو ته نه وایي، دا مونږ تاسو ټولو ته وایي، تاسو یقین په الله وکړئ. ما خو ډېر کم ډېر کم علم او ډېر کم وخت مې تېر کړی دی، تاسو عالمانو نه پوښتنه وکړئ. هر شبه، هر کوشش، هر ادب، هر ډاکټري چې وکړي پی ایچ ډی وغیرہ، خو د قرآن ترجمې حق دا په بلې ژبې کې ادا کولی نشي. دا یوازې عربۍ ده چې دا حق یې ادا کړی دی، بله ژبه کې دا حق ادا کېږي نه. او چې ته څومره بیا عربي سره مینه لرې او څومره چې ته مختصر ځان پوهیږي، ما تاسو ته ویلي چې آخرې ورځې به انشاءالله په ټولې تحفه دا تاسو ته درکومه چې قرآن څنګه زده کېږي. بیا به تاسو ته پته ولګي چې قرآن زده کول څومره آسان دي، او دې کې آسانوالی ټولو نه ډېر دا دی چې دا په عربۍ کې دی. ډېر لږ ټکی ډېره لویه معنا لویه خبره ځان سره اخلي، دا د عربۍ کمال دی، دا په بلې ژبې کې نشي کېدی. او یو ورکوټه شانتي دلیل درکومه، زموږ د وړو عالمانو لکه مفتي شفیع صاحب یا دغسې نور چې کوم تاسو پېژنئ، مولانا مودودی او همدغرنګې نور همدغسې اشرف علي تاري وغیره، دا موږ د دې رستوني زمانې عالمان دي، خو اووه جلده، شپږ جلده، اته جلده یې قرآن کریم باندې لیکلي دي. مخکني عالمان 99 جلدونه، 150 جلدونه دې په قرآن باندې لیکلي دي. ولې؟ دا په عربۍ کې کمال دی، ډېر لږې خبره کې لږ ټکي کې لویه خبره موجوده وي. او دا هېڅ ګرانه نه ده، نه دولس کاله مدرسه غواړي او نه داسې ته بل غټ پګړۍ غواړي. ما تاسو ته مخکې ویلي دي، دومره شانتي مینه غواړي الله سره، معمولي غوندې تعلق الله سره غواړي. چې دا مینه او تعلق جوړ شي، نو شرع صدر د الله په لاس کې دی. الله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي الم نشرح لک صدرک، ستاسې نه ما خلاصه نه ده کړې، ستا دا بوج ما کوس کړی نه دی، خو چې کله دا بوج ته په خپل زړه باندې محسوس کړي، الله
کله تاسو دا احساس پیدا شینو الا نبی الله تعالی سینا کولاو کی بیا دا فرمایي نمبر 40 کی سوره یوسف کی الله فرمایي ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها الا نه لوا د نور خلقو عبادت ولي کوي دیتا فلمونه تاسو ورکړي دي داتا سمدستی بابا لیوانو بابا زیری بابا او غلیر و غیره اللہ و ایدا خمانه دیور کنی دا نمونه دا نمونه خدا سو خپل زن نی خودی او نه دا دا دی کمال ده او نه دا ایدا کولیشی او نه دا دا دی پا وز کشتا او اللہ هم دی قرآن کریم کی فرمایی چه قیامت کی بتانا انکارو کی چه دا نو زما خبر مندلی نده زنه دا خبر نده نو اغنا تا پتا دا چه دا اغنا تا واری او بیا ور سره تا یقینم ده نالا فرمایی تاسو او تاسو پلار نکه تاسو سره د دې باره کې هیڅ دلیل نشته لالا او دالا رسول هیڅ دلیل په دې باره کې نشته ان الحکم الا لله فیصله خود الله په اختیار کې دي لالا الله په اختیار کې دي امر الله تعبد الا اياه حکم دا ده چې صرف د الله خبره منئ د بل چا خبره مه منئ ذالک الدین القیم دا اصلی دین ده دا مضبوط دین دے دیتا دین وائی اللہ فرمائی ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن اکثر خلق و پوئی گینا آیت نمبر 67 سورة یوسف این حکم الا للہ فیصلی اختیار اللہ تحاصل دے سمرا والا ہوتے مانا میں در توقل دا اس کا ددے مانے تفصیل کو آما نو مسئلہ کو مغایا ودا رب مانا میں توستک کرے ورب رب اور رب کے درے شیو ندی خالق رازق او حاکم دا معنی میں تاست کرے وا پس کتا دا معنی ست کری نو دا معنی بنی آسانی سر پوئے گی حاکمیت اختیار اللہ تحاصل دے حاکمیت اختیار اللہ تحاصل دے اگر کتا تے وست در کرے دے اگر کتا تے لاز در کرے دے تا مرزی دا خلافے کئی او کسا دا کبیور کئی شبت یاردہ عبادت کئی او کا ولیو گنا کئی اختیار در کرے رے کو اختیار ہوئی دا اللہ پلاس کے حکم دا اللہ دے چھ زمان بمانے نو کہو دے مانا لا نو ربوبیت دے مانا دا اللہ او کا ندے مانا لا نو بیا سزا دے اللہ دے منتا سو بچ کی علیہ توکلتو او مغبا نمازان سپر لے رے و علیہ فلیتوکل المتوکلون دا زان سپرون کی دا پا اللہ وانے اعتماد کئی لگا جی اختیار دا اللہ پلاس کے دے بروسا اعتماد داس فارل دیتا توکل ہوئی بیا آیت نمبر ایکس آیت نمبر 86 سورت یوسف 86 کے دا یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام بس ایک خبر ہے آن وقت کی آگئی وہ خبرہ کئی دا خبرہ تبز دکا گلا جی پریشان چی نو خلقو دا شڑا مکوا گلے مکوا شکوے مکوا خپل فریادونه ما وایا وای موري وای فلانیا وای دا وای دا سي مونږه ټول کو مونږه ټول دا سي کو نو طریقه د یعقوب علیه السلام زکا هغه دا وا قال انما اشکو بسي زه خپل شکایت خپل شرا خپل فریاد وحزني خپل غم الى الله لا غز الله ته وایا نو خپل شرا خپل ګلا اخبلا مانا او زتا اس تجو صادق انتی خبر او کوما کلا چی تا تنہائی کنا اللہ سر خیر دی جگڑا کوا اپا منی جگڑا چی کمائی کما چی مور سر بچے کئی بدل انداز کیا اللہ نگوارا گلے کوا شکوے کوا جارا سنادا اوخی دا اللہ ریر خوخی دی سنادا فریاد دا اللہ ریر خوخت ہے او دل دا اللہ تعالی تا نگواری نوالا تا یعقوب علیہ السلام وائی دا خپل شکایت او ګیلا او غم دا غلطه بیانومه وعالم من الله ما لا تعلمون زه الله پیژنم تاسو الله نه پیژنئ چا چې الله سره یو ورې داسې تعلق جوړ شي دا به الله سره په تنهایی کې خبرې کوي سورۃ مزمل کې الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي وتبتل الیه تبتیلا لګ دي خلکو نه ماته یو خواته شه یو دې خواته شه چې خپلو کې د مینې او د محبت خبرې وکړو او دا چې کله ته الله سره تعلق جوړ شي نو دا علی رضا تعالی دا قول واوره علی رضا تعالی نو فرمایي
کله چې زه وغواړم چې الله دې ما سره خبرې وکړي نو قرآن تلاوت وکړم، او کله چې زه وغواړم چې زه دې الله سره خبرې وکړم نو بیا په مانځه ودرېږم. دا کیفیت الله سره جوړ کا، نو خپلې ګیلې خپلې شکوې خپل شکایتونه وغیره د الله ته کوه. آیت نمبر 9، انه من یتقی و یصبر، څوک چې تقوا اختیار کړي الله نه ویرېدو او صبر یې وکړو نو الله اجر نه ضیا کوي. اے مسلمانانو، سورۃ رعد آیت نمبر 13 کی ضروری آیت ہے، اور کہ دا دے چی اللہ خبر شئی اعلان کئی. اللہ مطلب ہوندا کرے اعلان دے، یا خلقو او رئی خبر شئی. بے ذکر اللہ تطمئن القلوب، دا اللہ پر ذکر واندے ضرور تا اطمینان حاصلی گی. آباز خلق وائی چی دا گانی موسیقی دا ضرور خزادا دا ٹک وائی، دا غلط نہ ہوئی، دا غلط نہ ہوئی، دا ٹھیک ہوئی، دا دروغ کے سادہ. ہاں فرق پکی صرف دا دے چھ دا روح دا شیطان دے او کا دا روح دا آدم دا بچی او یا دا رحمان دے. کہ دا شیطان روحی نو دا بیا بگانے بجانے باندے دیتا اطمینان حاصل گیا. اگر کہ اطمینان نہیں اوتی طور بانے اخ بلزان پہ وقت پہ تیر کی، اللہ وئی مومن سرخو اللہ پہ ذکر بانے اطمینان حاصل آئی. نو علا یا دوا استاز رب مطمئنی تب خبا کئی گئنا. یہ تدیسی کرونو قسمنا دی، ایک یو آورا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا حول ولا قوة الا باللہ، دا دا جنت دا خزانونا خزانہ دا، دا دا جنت دا خزانونا خزانہ دا. دا جکل اتوائی بہرحال سورت ابراہیم آیت نمبر 1 ضروری حکم دے، علیہ فامرا کتاب انزلناہو الیکا لتخرج الناس من الظلمات الى النور. اے مسلمانانو، تاسو غوږه حکم تاسو بیانوما، دا قران ما دې لپاره نه دی نازل کړي چې ثواب د پاره تلاوت کوا ختم کوا مولا باندې وایا مولایان غوارا طالبان غوارا تو قانونو کې وایا وغیرہ وغیرہ. نه نه نه، الله وې دا دې لپاره ما نه دی نازل کړي، څه لپاره؟ لتخرج الناس، چې دې ذریعے سره خلق را وباسي من الظلمات د تیارونا الى النور رانا طرف تا. دا د قران مقصد دی. نو اوس به بګنی تقریر باندې ان شاء الله او د یو ټکی ته پوښښې وي چې د قران اصل مقصد دا دی. اصل مقصد دا تا دا ثوابونه کتابونه دا نه دي، دا د الله فضل دی، تا ته اضافي ثواب درکوي، دا د الله احسان دی. مقصد دا چې خلق د تیارونا رانا طرف تر او بسا، دومره ستکا دومره اوایا دومره چې خلق د تیارونا را او بسا الا نور رانا تا. ولی به اذن ربهم، دا د الله حکم دی، په حکم د رب دی، دا تاسو ته د الله طرف نه حکم دی. الى صراط العزیز الحمید، هغه لارې طرف ته چې هغه لاره د زورور هم ده او هغه لاره د صفت کړي شوي حسیات هم ده، هغه لارې ته خلق را وغواړه. نو دا د قرآن مقصد دی. اوس چې دا څوک ختمونه کوي یوازې ختم د ثواب وایي، او دا د سورۃ ابراهیم آیت نمبر 1 ورته تخایا او دا ورته وایا چې قرآن خو دې ته نازل شوی دی، نو فوراً به سوال دا راځي ستا په ذهن کې، هغه په ذهن کې چې زه خو پوهېږم نه، نو تا ته به فوراً بیا دا خبره راشي چې ځان پوه کا. ورته به شیطان درته ووایي چې نه نه، بس همدغه چې ثواب کېږي فلانی مفتی سے بیلیو، فلانی سے بیلیو، فلانی سے بیلیو، آغا ما تاستا دا شیطان طریقہ خود لیوا آتا بے شیطان دا قرآن نلری کئی. اصل مقصد ادار ہے، اصل مقصد ادار ہے. آیت نمبر 7 سورة ابراہیم کا اللہ فرمائی وَإِسْتَعَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَعَزِيدَنَّكُمْ. اللہ وائی حکم کرے دے تاستا، کہ تاستا اللہ شکریہ ادا کئی اللہ بنور زیادہ کی. ہر نعمت ہر نعمت ہر نعمت، که اگه دینی ده، که دنیاوی ده، که جسمانی ده، او که بلی والا در کرده ده، او دا روز بیا به تفصیل که هم رازی هلتا بیا و رای تاسو، او که تاسو نشکری و کهی، نو دا اللہ عذاب سخته. آیت نمبر 12 وما لنا الا نتوکل علی اللہ، ما منی فکر چه ویده چیز دا اللہ بانی دانو نسپاره ما، او زمان اللہ خو آغا اللہ ده، چه ما تیسی خلاره خود لیده، او زمان صبر کوما، و آغا چه دا خلق ما تا کم تکلیف را کئی، او اللہ بانی ځان سپاری، اغا چوک چاپ چا اللہ بانی اعتمادی علا، دا بے پا اللہ بانی ځان سپاری.
او بیا آیت نمبر 31 کې الله فرمایي ول دی ته وایا لعبادی زما بندگانو ته الذین او بندگانو ته امنو چې مؤمنان دي او اقامت صلات کوي او الله په لار کې خرڅ کوي پټه باندې کوي ښکاره باندې کوي من قبل آیات یوم لا بیع فیه ولا خلال دی دا کار کوي صدقه پټه ښکارا او دا به هغه ورځ دي په کار شي چې بغیر دې نوره دوستي نه چلیږي ها دا د الله په رضا کې چې کمال ورکړی وي دا به د دې په کاریږي ډېر د مینې ډک آیت دی ډېر خوندور آیت دی او دومره مینې سره واوره څومره چې الله مینې سره نازل کړی دی هغه دا دی آیت نمبر 49 سورت حجر نبئ نبی وایي خبرونکي ته نبی ته نبی ته کوي دا د الله خبر کوي نبه خبر کا عبادی زما بندگان لکه اوس مثلا ما ته دا آیت معلوم شوی دی نو ما ته دا حکم دی چې دا خلق خبر کا اوس به تا ته معلوم شي نو تا ته به دا حکم دی چې دلته نه لاړ شي نو بیا خلق خبر کا څنګه خبر کا انی بېشکه زه انا عمده زه الغفور الرحیم معافی کوونکی مهربان یم ما باره که خلق خبر که علاوهی زخو ما فی که اون که ربی اما زمه ربانی که اون که ربی اما نبی عبادی خبر که زمه بندگان زمه فی که اون که او زمه رحم که اون که ما دینا دا خلق خبر که نن اهم الفاظو که شکر ده شکر الحمدلله لغوخشتا شکر بارے کے لگزان پوئی کئی شکر مانا لفظی ذکر و نعمتی ہی و اثنا علیہ دا مختصر مانا دا شکر دیتا ہوئی چی دا تا چوک سے انعام در کی اغا پخلے ہم یاد کی اغا شکر یاد آ کی چی تا مطا دا خگڑا کرے دا او دا اغا سانا او صفت ہم بیان کی او دا ویل کیږي الله صفت هم دے شکور او انسان ته حکم هم دے چې شکر کوا انسان ته حکم دا دے چې دا باندې کوم نعمتونه الله کړی دي دا یادوا هم او دا الله تعریف هم بیانوا او دا الله د شکر مطلب دا دے چې ستا دا عبادت هر یو چې دے دا زه اخرمهم او قدرهم کوما او بیانومهم او بدلهم در کوما او بدل کم از کم لس زیاد نزید 700 دنه زیاد اخلاص پا بنیاد بنده دنه هم زیاد کوما اللہ فرمائی سورت بقرہ آیت نمبر 152 کی فسکرونی اسکرکن وشکرولی ولا تکفرون دیتا ہویا زما ذکر دیکھئی زمان ده ده یاد کوما او زمان شکریه ده ادا کئی او ناشکری ده نکئی آیت نمبر 172 یا ایوالذین آمنو کلو من طیبات ما رزقناکم وشکرو للہ ان کنتم ایاه تعبدون کتاسو ایوازی ده اللہ عبادت کون کی یئی نو ده اللہ شکریه ادا کئی ده اللہ شکریه ادا کئی آیت نمبر 78 سورة النحل کے علادا سے فرمائی واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم اللہ تاسو دمیان دو دخیتو نراو اس دنی یئی لا تعلمون شیئن تاسو بیتنا پوئی دئی وجعل لکم السمع اللہ وگون درکل والابسارا او سترگ درکلی والافیدتا او زرون درکل لعلکم تشکرون دید پارا چه تاسو شکر یادا کئی دادا شکر دا پارا درکلی دی آیت نمبر نحل 114 کہ اللہ فرمائی فَقُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَشْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ اللہ تاسو حلال او پاک رزق دنګ کړی دی دې لپاره چې تاسو الله شکریا ادا کړئ اوس دې مینې یو ډک آیات واوره دا هم ډېر خوندور آیات دی ډېر دې مینې نه ډک آیات دی الله خپل بندگان سره مینه کوي او ډېر دا الله یعنی موږ خو دا حق نشو ادا کولی که نه حق نشو ادا کولی خو چې څومره زه پوهېږم دومره به احساس در کوم
کہ دیش اس دا سینا اللہ دیر ازیادہ کلاو کی نو دا اللہ نا ہر وقت دا توقو ساتا چه اللہ بودی آیات بانی زمان سینا دیر ازیادہ کلاو کا او دیر نمینی دک آیات تے اللہ وی ما یفعل اللہ بی عذابکم ولی با اللہ عذاب در کئی دا دبا اللہ ولی سزا در کی اللہ وی زمان کار زدی چی دا دا سزا در کما زمان غورو سزا سر مینه نشتا زغورو سزا در کومنا زما غورو سزا خوغه نه ده ولی به سزا در کوما ولی به سزا در کوما ان شکرتم که تاسو شکریا ادا کوی الله و آمنتم او تاسو ایمان راوړی ایمان نه بعد تاسو شکریا ادا کوی بیا به سزا در کوما ولی به سزا در کوما الله تاندار نه ده الله ظالم نه ده اللہ بلاس کے ڈنڈا نہ رہا اللہ بہانہ جوڑائی معافی تا اللہ معافی کو کول غواری یا مسلمان شکریہ ادا کا رزب ولی سزا در کوما اور یوازی دانا وکان اللہ شاکرن علیما اللہ کو خپلا ہم شاکر دے آوستا دا عمل دے شکریہ بدل در کئی تا تا اور بیا ابراہیم آیا تا سوا مرے دو لیتا او آیا کہ لئن شکرتم تا شکریہ ادا کئی زب نور زیاد در کما تاستا ما زب خود کمی نیشتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی در دی دنیا مثال در لوی دریاب کی در سبت ورکے کا او دم ربت لندر شوا وی در دم ردی او بلدی کی فرمائی که در طول دنیا در ماشی در وزر برابر شی نو کافر در بیور نکما کافر در بمانو بیور کری نو زب تا در نور زیاد در کما او جنتونا زمرا دی اغا حساب بیا سنت حساب متاستا یو بل دا اللہ نم کے خود رے حل دا وزت آستا بے انشاءاللہ خیمہ او ما تاستا ویلیو دو حالتون کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چے انسان دا پارا عجیبا دا یو دا چے تکلیف دے صبر کئی ام جنت دے یو دا چے خوشحال دے شکر دا کئی ام نو جنت دے نو کم عبادت چې د شکر یې په بنیاد کیږي دی کې ډېر زیات مزه یې د مینې نه ډک ته چا ته په مینې باندې یو جوړه ویسه مینې باندې او هغه یې په مینې قبوله کړي او ښکلې کړي وغیره وغیره د هغې څومره مزه یې ته خپل محبوب که دا محبوب هر څوک دی او هغه تا نه مطالبه کوي وړه هغې هغه مزه نه بیا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم شپې ودرېدو خبیبی او پرسی دی نو عائشه رضی اللہ تعالی عنہا تا فرمائی چه تا اغو مخکینی و رستنی گناهونا ماف دی نو تا ولی دمرا زان خوری آغا و توائی ولی زده اللہ شکر گزار بنده جو نشما دا عبادت زده اللہ دو شکر یه که گوما او دا لفظ پا قرآن کریم که بچتر کرتی را غلی دی 75 کرتی را غلی دی بچتر کرتی معاذ ابن جبل تا اللہ وائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وائی یا معاذ اگر ویلا بیک و ساده زد سر مین کوما بیا ورتوائی یا ماز زمین کوما تا سر بیا ورتوائی یا ماز زمین کوما تا سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتوائی زد آتے و دعا خیما اگر دعا کوا نو اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ماد دی دعا بارے کے فرمائی چه دا منتدا سے خودلا لکہ قرآن چی خولو اگر دا اللہم آئین دی آلہ ذکر کا و شکر کا و حسن عبادت کا اے اللہ تعالیٰ منتے تو فکرہ کے مالداری کی منگے بخبل ذکر او بخبل شکر کولو بانے موسیٰ علیہ السلام اللہ نے پختنا اکلالا چے اے اللہ زستا شکریہ سنگا دا کما موسیٰ علیہ السلام تعالیٰ فرمائی اے موسیٰ تاثر چی دا احساس پیدا شو بس تا شکر گزارے شوے بس دا دم احساس پیدا شو بس دا کافی دے دا کافی دے یا زنانو تاسو موری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اے دا زنانو ڈلے ما بچے حنم کی تاسو زیادی ولی دائی دل چی تاسو ناشکری کوئی یا زنانو پختنا اکلا چی یا رسول اللہ دا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی نا دا اللہ نا دا خاون خاون بنی کی کئی او چی معمولی شانی چرتا زیادیو کی غصو کی یا چشی که کمیو کی نبی خزی فورن وی ما خستان اڈو خیر لی دلی نده
دستا ظلم کو ټول عمر ما د پاره ده او دا ظلم د پاره کوم د سه ما چې تعالی دلی ما دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم الفاظ دي. نو اذن نو دا الله شکریا او د خاوند شکریا ادا کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الحمد لله تملا المیزان میزان تل ډکای دا د شکریا د الفاظو نه بهترین لفظ ده. ومدا غرنګي سوره جاسیه کې الله تعالی فرمایي تاسو الله تعالی درې ابونا مسخر کړی دي کښته در کړی دا فضیلت در کړی دی. په هر حال مختصر خبره ده دا تاسو ته وایم دا دنیا امتحان ده ګادا کنه ده امتحان ګادا کنه دلته موږ الله تعالی امتحان لپاره پیدا کړیو او الله سره د امتحانا څه نه دی راکړی موږ ته زموږ دا شکل دا یو شی باندې سوچو کا دا غوږ پیدایش په دې کې دا کندې په دې کې دا ویښته په دې کې اواز راتلل دا پوزا د دې شکل دا سترګا وغیره دا ونې اسمان ساینس تحقیق کړی دی شینوالی دا زمونږ د پریشانیانو کمی او زمونږ سترګې د نظر دپاره دا بهترین دي دا مونږ ته الله راکړی دي. نو مونږ د الله شکریا به ادا نه کړو. یو دعا درته قایم آخر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې که دا دعا چا سحر وکړه ده نو ماښام پورې مړ شو دی به لا شکرو کې نه راځي او که ماښام یې وکړه ده سحر پورې مړ شو نو دی به ناشکرو کې نه راځي. او دعا دا ده اللهم ما اصبح بي من نعمک من نعمتک او باحد من خلقک فمنک وحدک لا شریک لک فلک الحمد ولک الشکر. دا الله نمونونه نن یو نوم دی الوهاب دا 25 کرته قران کریم کې راغلی دی دعا په صورت کې او د الله نوم په صورت کې معنا یې څه ده ډېر ورکوونکی داتا داتا دا مونږ چې دا سید علي حجویری ته وایو کنه د دې معنا اصل کې داتا دی او دا داتا نه دی داتا الله رب العزت دی فیاض بغیر لالچ ورکوونکی مونږ تاسو د دنیا وګورئ الا مونږ ته څه نه دی راکړي هدایت دپاره علم دپاره عبادت دپاره دې کې کېناستو دپاره یو واقعه هغه تاسو واورئ د وهاب سره م تړلې ده او د شکریې سره م تړلې ده. یو سړي الله تعالی ته وویلې چې الله تعالی ما ته وخ راکا او حالت راته برابر کا چې زه ستا عبادت وکړم. ویل یې ښه ده یو جزیرې کې الله ته یې ورکو او درزت لا لا بي غبکو او صرف د الله عبادت کو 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 مرشو چې مرشو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا واقعه مې نهي الله به ورته وایي فرشتو ته چې دته زما په فضل باندې جنت ورکي دی به ورته وایي الا زما عبادت چې وو ما خو عبادت کړو ډېر زیات الله به ورته را واپس شه ما ورته د جنت درکو لګ را واپس راشه تا عبادت کړو او ګناه دې وکړې نه و نه تا دا وخت چا در کړو تا دا عبادت توفیق چا در کړو تا دا د احساس چا در کړو تا دا روټۍ نه چا بیغم کړی وي وغیره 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 دا سړی به پریشان شي او امتحانن به الله فرشتو ته ووایي جهنم تیرا کړ دی دا ما ورکړی دا توفیق دا ورکوونکی خو الله دی دا تا خو الله دی شکریا خو د الله په کار ده. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هیڅ څوک په خپل عمل جنت ته تللی نشي الا دا چې الله تعالی ور باندې فضل وکړي. او یو دې دعاګانې واورئ الله فرمایي سورت آل عمران کې ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اے الله تعالی ته داتا یې ته ورکوونکی ته ورکولی شي الله زمونږ دا زړونه بیا کاږه مکې الا مونږه رسول الله بیا کاګه مکه بل دعا دا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا اے الله تعالی ما تخبل اولاد او زما بی بیانه زما کور قرة اعین ما ته دسترګو یا خواله جوړ کی زکه او ما د نکانو خلق امام جوړ کی هب لنا زکه چې ته وهابې ته ورکوونکی نو الله ته ما تراکی الله ته ما تراکی. همدارنګه بل دعا دا رب اغفر لي دا سليمان عليه السلام دا دعا مې تاسو لپاره دیته نقل کړې وه چې یوازې آخرت مه غواړئ دنیا هم غواړئ
پیغمبران هم غوښتی وه او لوی لوی بادشاهان یې غوښتی وې. نو سلیمان علیه السلام وایي رب اغفر لي اے رب زما ته بخنه هم وکې وهب لي ملکن او داسې بادشاهي راکې لا ينبغي لأحد من بعدي جمال ورسل بلچة داغتي باتشاني ورنكي ولي إنك أنت الوهاب ورقونك خطي باتشاني خطي ورقي أو دا خبرا طول دا پارا خو أغا خلق چه إسلامي حكومت مونغا سنگا چه غواري لمونغا خواهش دي أغا كي ذهن كي داو ساتي چه دا ورقونك الله دي كلا زمونغا تعلق كلا چه زمونغا يقين الله رب دي صورت كي جور شي بیا زمونږ پیسې وسایل طاقتونه وغیره دا بیا هیڅ هیڅ نه دي. یو دوه سوالونه دي. یو سوال زنانو طرف نه داو چې هغه سړی چې واده ورسره کېږي هغه پسې مونځ نه کېږي. دا یې ځان نه جوړه کړې خبره ده، داسې خبره نه ده. هر سړی پسې مونځ کېږي، شرط پکې صرف دا دی چې پرده حیا ادب دا په خپل ځای باندې محفوظ وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بهتر مونږ خدې په کور کې دی، کور نه په کمره کې دی، کمره نه په کوټ کې دی. ها د تعلیم او تعلم لپاره کور نه راتلی شي، که جومات دی که مدرسه ده او که بل ځای دی. ورسره د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث دی چې که زنانه جومات تلل غواړي نو منع کوئ یې، ما د جمعې نه یې مه منع کوئ. ها اهتمام انتظام د حالاتو مطابق دا د سړو ذمهداري ده چې دا ورته خامخا کوي، هسې نه چې د نیکۍ نه فساد تیر جوړ شي. له دې وجې نه مونږ هر سړي پسې کېږي او دې دپاره دا شرط نشته. دې نه علاوه سب بندي څنګه چې سړو دپاره ده همده کرنګې زنانو دپاره هم ضروري ده. بعضو خلکو سوال او دعا کړې ده ظلم باندې، خامخا ظلم وروسته روان ده انشاءالله. اغه باندې الله تعالی تاسو پوه کی، الله تعالی د مونږ چې څه وویل په دې باندې مونږ پوه کی. الله مونږ ته دې باندې عمل کولو توفیق راکړي. الله ستا اسماء الحسنا، ستا تعارف او ستا پیژندګلنه دا زمونږ الله تعالی مونږ ته راکړي چې مونږ تاسو سره مینه پیدا وشي، تا نه مو یره پیدا وشي، ستا عبادت کې زمونږ مزه پیدا وشي، مونږ په قران خسته کا. الله زمونږ ژوند، زمونږ سینې، زمونږ جمع کورونه، بچی، ماحول، نظام، وطن، دا دنیا الله دا مونږ په قران خسته کا. الله زمونږ ژوند په قران خسته کا، مونږ ته مرګ په قران راکا، قبر زمونږ په قران خسته کا، قیامت مونږ په قران خسته کا. حاضر جمع تاسو شری حاجتونه دي، مشکلات دي، پریشانیاں دي. الله یو مشکل او یو حاجت نه ته خبرې، اے الله تعالی حاجتونه زمونږ پوره کا. مشکل کو شایه ته مشکلې، اگر مشکل کو شایه الله تعالی ته زمونږ مشکلات آسان کا. وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و علی و صحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات ومنزل الآيات، إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك.